خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله فيه مسائل. مصنف رحمه الله د دې باب نه فارغه شه چې چا په ونو کاڼو بوټو چینو وغیره باندې برکت ونیو نو دا مشرکي. اوس په دې باب کې مصنف رحمه الله د سورة نجم آیتونه راوړي او به یو حدیث راوړی په هغې کې چې کوم مسایل دي هغه اوس بیانوي. وایي اوله مسله دا ده چې تفسیر آیة النجم، سورة نجم کې چې کوم آیات دی فرأیتم اللات والعزى، د هغې تفسیر چې مخکې ذکر شو چې لات څه ته وایي، عزای څه ته ویله، منات یې څه ته ویل، دا په کوم کوم ځایونو کې و، دا د کومو قبلو لپاره او څه کارونه کول او چا دا بوتان ختم کړل، دا ټول ذکر شول. بله مسله په دې کې دا ده چې ان النبي صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم لم يعذرهم، دی معذور ونه ګڼل، غلی نشه، بل رد علیهم بقوله الله اکبر انها السنن، بلکې رد یې ورباندې وکړي چې ستاسو دا خبره غلطه ده، اگر که تاسو ته پته نشته دی خو دا خبر شرکي خبره ده. لتتبعن سنن من كان قبلكم فغلظ الامر، سخت تردید یې ورته ورک. همدغه رنګه الامر الكبير وهو المقصود، لکه دا خبره کې مقصودی ده چې انه اخبر ان طلبهم كطلب بني اسرائيل لما قالوا لموسى اجعل لنا الها، تاسو چې من دا طلب کوئ چې دا ونه زمونږ دپاره مقرر که برکت به ته حاصلو، دا خو عینا تاسو د الله شرکوئ، لکه څنګه چې بني اسرائیل موسی علیه السلام ته ویلي و چې زمونږ دپاره یو اله مقرر که، یو بت مونږ ته مقرر که، نو عینا د ونې برکت عقیده لرل د ونې دپاره دا بعینه دغه ونه د الله سره شریکول دي، په د الله سبحانه وتعالی سره شرک دی. دا شرک بل دا ده چې کونهم لم یفعلوا، صحابه کرامو دا کار ونه که، ځکه چې د الله رسول ته منع که، د الله رسول ښکلی مربي و تربیت کوونکی و. همدارنګې په دې کې بله مسله دا ده چې أن نفي هذا من معنى لا إله إلا الله مع دقته وخفائه على أولئك، دا ونه نفي کول چې نه دا خو د الله سره شریک جوړوئ تاسو، دا د معنا د لا إله إلا الله. لا إله نشته د برکت اچونکی، نشته د معبود، نشته د نفع ورکونکی، نشته د عبادت حقدار مگر الله دی. اگر چې دا د صحابه کرام باندې دا خبره دغه وخت کې پټه پاتې شوې وه، ځکه چې خپله فرمایي چې نحن حدثاء عهد بکفر، د کفر نه نږدې وخت شو چې اسلام ته راغلی و. همدارنګه انه حلف على الفوت یا رسول الله، په دې فتوا باندې قسم وکړ چې قلتم والذي نفسي بيده، بل دا چې ان الشرك فيه اکبر واصغر لانهم لم يرتدوا بهذا. همدغه رنګه التکبیر عند تعجب خلافا لمن کرهه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله اکبر د تعجب په وخت تعجب وکړي چې څنګه دی دا زمانه دا ونه طلب کوي چې د دې لپاره مقرر کړی شي او د برکت تنه حاصل کړي، په دې سره الله اکبر یې وکړه، دا جایز دی. دارنګه سد الذرائع، د شرکی شرک او د شرک اثار او هر هغه وسیله چې د هغې نه شرک پیدا کېږي دا بندول پکار دي. همدارنګه النهي عن التشبه باهل الجاهلیه، یهود نصارا جاهلیه ورسره
تشبه کول دا حرام دی په لباس کې، په خوراک کې، په کلام کې، په ژوند کې، هر څه کې به د هغو خلاف کې. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبره وکړه چې انها سنن او لتتبعن سنن من كان قبلكم، دا د الله رسول یو قاعده بیان کړله او دا ورته په وحی باندې معلومه شوې ده، ځکه چې د الله رسول د ځانه خبرې نه کوي. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. او نن سبا تاسو خلک وینئ چې هغه څومره د یهودو نصارو تابعداري کوي. ان كل ما ذم الله به اليهود والنصارى في القرآن فانه قاله لنا. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د یهود او نصاراو بدی بیان کړی ده. نو دا مختصر مسائل چې په دې کې وو، همدا ان سنت اهل الكتاب مذمومه كسنة المشرکین، لکه څنګه چې د مشرکانو نه براءت پکار دی، دغه رنګه د یهودو او نصاراو نه هم براءت پکار دی. دا مختصر هغه په دې باب کې. نو د باب مختصره خلاصه دا وه چې په ونو باندې، په کاڼو باندې، په بوټو باندې، په قبرونو باندې، په بناګانو باندې، په دې آبادیانو باندې، په تیګو باندې، په دې باندې برکت حاصلول، په دې باندې انسان مشرک کیږي، ځکه چې برکت اچونکې، خیر اچونکې، د شر نه محفوظ کوونکې، ساتونکې، دا ټول د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته نصیحت کوي، وایي په دې پوه شه، اول ورته وایي اذا سألت فاسأل الله، کله چې څه غواړې د الله نه وغواړه، واذا استعنت فاستعن بالله، او کله چې مدد غواړې د الله نه وغواړه، ځکه چې الله سبحانه وتعالی ستا کار پوره کولی شي، الله سبحانه وتعالی تا سره مدد کولی شي. او بیا ورته وفرمایل واعلم، په دې باندې انسان پوه که لو ان الامة، که ټول امت راجمع شي، على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا ما قد كتبه الله لك. که ټول امت راجمع شي، ټول انسانان راجمع شي او تا ته یو خیر درسوي، نشي درسولی مګر هغه خیر به درسیږي کوم چې الله سبحانه وتعالی ستا لپاره لیکلی دی. او دا ورته بیا وفرمایل واعلم ان الامة لو اجتمعت على ان يضروك بشيء لم يضروك بشيء الا ما قد كتبه الله لك. تا ته ضرر درسوي، ټول امت راجمع شي، نشي درسولی مګر هغه چې الله سبحانه وتعالی ستا دپاره لیکلی. خپل عقیده باید مؤمن صفا کړي، د خپل عقیدې غم وکړي او د خپل توحید حفاظت وکړي، د سینې چې پوهه نه وي او د توحید سرمایه یې د لاسه ورکړي. په دې باندې به اکتفا وکړو. والله تعالی اعلم، وصلی الله وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.